د جنت په سپینو حورو قیل او قال دی د جومات نه بهر مه وځئ وبال دی ستا د لاس نښې پرتې دي ورکه یاره محبت په صندوقونو کې سنبال دی کیفیت دومره نږدې یم دروړی د وجود خوشبو دې هم را باندې لګي مسلمان یو سړي داسې رنځور کړم چې 50,000 درهم را باندې لګي سلامونه نیکې ښې احترامات قدرمنو یو ځلې بیا د AK پلیټر هاوس نه مخاطب یو سره د خوږو او درنو مشرانو ملګرو په یو سایډ عقیب جان را سره ناست دی په بل سایډ باندې رحمت صاحب درمان صاحب میلمه شاعر راغلی زموږ د مومندو سره تعلق لري غزل مومند صاحب را سره ناست دی غوښتل مې چې دوی هم په دغه خپل پروګرام کې د ځان سره میلمه کړو او تاسو لپاره چې خوندور شعرونه واورو اول به ورته هرکلی ووایو په خپل پروګرام کې او بیا به ستاسو لپاره شعرونه ریکارډ کړو وړاندې مومند صاحب تاسو ته پخیر راغلی ستړي مه شئ وایو سلامونه تاسو ته او ستاسو ټول هغه لیدونکو ته مینوالو ته چې په دغه شیشه باندې مونږ ګوري ډېر خوشحاله یم تاسو سره او دغه دوو پخوانو یارانو سره چې څه وخت مخکې زمونږ ډېر ښه مجلسونه کېدل بیا حالات داسې راغلي وو چې دوی په خپل کار زه په خپل کار وم اوس خدای به یې وغوښتل مونږ یې بیا رایوځای کړو ډېر زیات خوشحاله یم دا مجلس زما دپاره ډېر د خوشحالۍ دی بهرحال دغه مقدماتي خبرو نه به تېرېږم او شعرونه به درته ویم زه تاسو ته یو تازه غزل ویم د ډېر جمود نه پس مې تازه غزل ولیکه چې لږ خو ایثار شه یوه پښه کېده په عامه ځمکه لږ خو ایثار شه یوه پښه کېده په عامه ځمکه په تاوېدو درپسې ستړې شوه تمامه ځمکه لږ خو ایثار شه یوه پښه کېده په عامه ځمکه په تاوېدو درپسې ستړې شوه تمامه ځمکه او راوی نه ښودل د ورک لالي د خپو خاپونه راوی نه ښودل د ورک لالي د خپو خاپونه وایم چې یو قدم کې نږدم په دې خامه ځمکه راوی نه ښودل مننه راوی نه ښودل د ورک لالي د خپو خاپونه وایم چې یو قدم کې نږدم په دې خامه ځمکه او خدای زه ستا انسان نما درندګانو مات کړم خدای زه ستا انسان نما درندګانو مات کړم خدایه تا ولې غورځولې دله په عامه ځمکه او شعر دی چې خدایه زه ستا انسان نما درندګانو مات کړم خدایه تا ولې غورځولې دله په عامه ځمکه او شعر دی چې د مستو نجونو نڅا تاو کړلې د ځمکې غوښې د مستو نجونو نڅا تاو کړلې د ځمکې غوښې څه په آرام ورته پرته ده بې ارامه ځمکه د مستو نجونو مننه د مستو نجونو نڅا تاو کړلې د ځمکې غوښې د مستو نجونو نڅا تاو کړلې د ځمکې غوښې څه په آرام ورته پرته ده بې ارامه ځمکه او مطلب ده چې د غزل تللې خاپیرۍ اخر هم بیرته راغله د غزل تللې خاپیرۍ اخر هم بیرته راغله ما ورته هم کړله سینګار له احترامه ځمکه او څه شعرونه درته نور هم ویمه چې ساندې هم وایمه او یم په نڅا رنګ اخلمه ساندې هم وایمه او یم په نڅا رنګ اخلمه زه د زخمی تقدیر نه جدا رنګ اخلم ساندې هم وایم او یم په نڅا رنګ اخلم زه د زخمی تقدیر نه جدا رنګ اخلم او زما کمال ته ګوره زه د تورې شپې سړی یم زه په تیاره کې هم د رڼا رنګ اخلم زما کمال ته ګوره زه د تورې شپې سړی یم زه په تیاره کې هم د رڼا رنګ اخلم او شعر دی درمان صاحب شعر دی چې دا 100 روپۍ وي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کېږي دا 100 روپۍ دی عقیبه څو ګولۍ پې د ټوپک هم کېږي خو نه په دې ستا د تصویر د ښکلا رنګ اخلم مننه دا 100 روپۍ دي دا 100 روپۍ دي څو ګولۍ پې د ټوپک هم کېږي خو نه په دې ستا د تصویر د ښکلا رنګ او دا شعر واوره چې بیا به دې ښکل کړمه که څومره بېدرکه کړې ځان بیا به دې ښکل کړمه که څومره بېدرکه کړې ځان زه ګوره کله سم د هوا رنګ اخلم مننه
بیا به دې ښکل کړم که څومره بې درکه کړې ځان زه ګوره کله کله سم د هوا رنګ اخلم بیا به دې ښکل کړم بیا به دې ښکل کړم که څومره بې درکه کړې ځان زه ګوره کله کله سم د هوا رنګ اخلم او اوس هره شپه د یو مرحوم په یاد غزل لیکم اوس هره شپه د یو مرحوم په یاد غزل لیکم اوس هر ساعت د یو یتیم له ژړا رنګ اخلم او څو شعرونه درته نور هم وایم انوره دا ځل به دې هېر کړمه دا لوړې باوارې کړم دا ځل به دې هېر کړمه دا لوړې باوارې کړم بیا به چاته نه ګورم سترګې به ګزارې کړم دا ځل به دې هېر کړم دا ځل به دې هېر کړم دا لوړې باوارې بیا به چاته نه ګورم سترګې به ګزارې کړم او څنګ به د دې غرونو مورچلونه مکتبونه شي څنګ به د دې غرونو مورچلونه مکتبونه شي څنګ به د ناپوهو پښتنو میندې هوښیارې کړم څنګ به د دې غرونو مورچلونه مکتبونه شي څنګ به د ناپوهو پښتنو میندې هوښیارې کړم او ویښتې درزا اوري خو بهر له ډاره نه راځي ویښتې درزا اوري خو بهر له ډاره نه راځي زه په دروازو وهلو څو ګوتې پرهارې کړم ویښتې درزا اوري خو بهر له ډاره نه راځي زه په دروازو وهلو څو ګوتې پرهارې کړم او وبې ننګه تا ته به پر هر د زړه ونه ښایم وبې ننګه تا ته به پر هر د زړه ونه ښایم زه به خپلې اوښکې د بڼو په سر ایسارې کړم وبې ننګه تا ته به پر هر د زړه ونه ښایم زه به خپلې اوښکې د بڼو په سر ایسارې کړم او خدایه را ګیر شوی د کافرو هیلو منځ کې یم خدایه را ګیر شوی د کافرو هیلو منځ کې یم خدایه اجازه راکړه چې ایسته یې مردارې کړم خدایه را ګیر شوی د کافرو هیلو منځ خدایه اجازه راکړه چې ایسته یې مردارې کړم خدایه را ګیر شوی د کافرو هیلو منځ کې یم خدایه اجازه راکړه چې ایسته یې مردارې کړم او زه به ستا د مخ په څیر په شوق غزل خوله بیرته کړم زه به ستا د مخ په څیر په شوق غزل خوله بیرته کړم زه به دا خاموشې هواګانې موسیقارې کړم درمانه ته به چېرته یې په کوم لوري نارې کړم ته به چېرته یې په کوم لوري نارې کړم په لټون لټون سوری در پسې خپې کړم ته به چېرته یې په کوم لوري نارې کړم په لټون لټون سوری در پسې خپې کړم او شعر دی چې په درانه وجود تاویږم په اتڼ کې په درانه وجود تاویږم په اتڼ کې ستا د مخ په هېرولو تجربې کړم په درانه وجود تاویږم په اتڼ کې ستا د مخ په هېرولو تجربې کړم او زه د 100 کالو جنگ وهلی کاڼې زه د 100 کالو جنگ وهلی کاڼې که در ولوېدمه سر به دې ټوټې کړم زه د 100 کالو جنگ وهلی کاڼې که در ولوېدمه سر به دې ټوټې کړم او پیره ما دې څړنده مریدي وکړه پیره ما دې څړنده مریدي وکړه چې ته وکړې درویشي رقص در پسې کړم پیره ما دې څړنده مریدي وکړه چې ته وکړې درویشي رقص در پسې کړم او زه په دې حالات کې هم لونګ پاشي کړم زه په دې حالات کې هم لونګ پاشي کړم هر سړی وایي چې سر به د چا پرې کړم زه په دې حالات کې هم لونګ پاشي کړم هر سړی وایي چې سر به د چا پرې کړم او د دجلي اوبو فرات لغاړه ورکړه د دجلي اوبو فرات لغاړه ورکړه تا ونه کړه چې غزل ځان ته نږدې کړم د دجلي اوبو فرات لغاړه ورکړه تا ونه کړه چې غزل ځان ته نږدې کړم ډېر زبردست دغه شعرونه به ووایې اخیره دا اخري یو څو شعرونه به ووایم درمانه چې د جنت په سپینو حورو قیل او قال دی د جوماته بهر موزی وبال دی د جنت په سپینو حورو قیل او قال دی د جوماته بهر موزی وبال دی
ستا د لاس نښې پرتې دي ورکه یاره محبت په صندوقونو کې محبت په صندوقونو کې سنبال دی دا دی وجې ستا د لاس نښې پرتې دي ورکه یاره محبت په صندوقونو کې سنبال دی په بلا تجربو نه ده په قسمت ته دغه شیخ ته سلو ښکلو ونډې وایي ډېر دا شعر په بلا تجربو نه ده په قسمت ته دغه شیخ ته سلو ښکلو ونډې وایي ډېر زیاته مننه غزل صاحب ستاسو د راتګ او بیا موږ سره دغه قیمتي وخت موږ له راکړو نو ستاسو ډېره زیاته مننه کوو الله مو بیا راوله تر بل پروګرام پورې ورکړئ نورخیال بونیري له اجازت د لوی الله په امان ورکړه ګړیچ